ده ازيك يا ريبه؟ يا را ده لك غوند کې مېسج موږ ورکول غواړو دي خلکو ده چې را راځي تاسو کوم اسکم دا ټری چې را سمو ده دې پاپل کې دې کې تاسو سوبر راشي د ریزي د ترتیب په لاره خرابه کې نو په خبره موږ دا یو مېسج ورکول لپاره یو ورکوټه غوند کې ختم ازه خپل زیر او ستا خبره چې دا پلاستیک بیگ زو دا ورته ورچی نا قدرتي ګولا چې دا غا چی شي خراب شي هر سمه به خل حکومت لم په کار ته چیرې پر پراپر ډیسپوزبل ډبر سپکاری کنه وګټي بوله کې خبره